چې په دنیا باندې ځان سوه کوي، د خپل جبون نه څه خرچه کوي، خپل اعمال برابر کوي، څوک د چا په کار نه راځي. زه بار بار تاسو ته وایم که نه چې په یو ځل په یو شي کې ناست وو تقسیم هم کوو، او په نقدیاتو کې په کروڑاو روپۍ چې کومه دی نو د هغې زامنو د لوڼو ورسېدې، نو په دې اخر کې مو ورته ویل ځمکې خدا پرېږده. ما ورته ویل لکه ظالمانو دا خو ستاسو هغه پلار حرامې حلالې نه دي کتلې او ګټلې دي، نو 2 لک روپۍ لوڼو ورکړې او 4 لک روپۍ چې کومه دی زامنو ورکړې، او په نقدیاتو کې چې کومه دی نو د یو زوی 2.5 کروڑ روپۍ ورسېدې. داسې پلار غرق ښه دی، جهنم ته واچوې که نه نو ښه ده، جهنم ته تا ځان نه څه کړي دي، حرام حلال دي نه کتل، او د زوی د اوس لپاره چې کومه دی نو تا ګټې کولې، ځان لپاره دې څه کړي دي، خپل جب باندې چې کومه دی نو لړم دي کېنولی، او چې مړ شي که نه بیمار شي نو وایي چې پروردګاره زر یې مړ کړې دنه اوس خلاص شو، خدمت پې څنګه کوو، 2 ورځې خدمت هم نشي کولی، کله به مړ کېږي، شاذ و نادر به داسې. نو ورته وایي ځان چې کومه دی ځان وپېژنه، ځان دپاره څه وکړه. د دې نبی علیه السلام فرمایي ایکم مال وارث احب الی من ماله، قالوا یا رسول الله ما منا احد الا مال احب الیه. نبی علیه السلام ورته لکه تاسو کې څوک دی چې هغه خپل مال په ځای باندې د وارث مال خوښوي؟ وایي هېڅوک هم داسې نشته دی الله رسوله، هر یو سړی خپل مال خوښوي. ښه قال فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما اخر. ستا مال خو هغه دی چې مخکې دی ولېږو، او چې دا وروسته دې پرېښود دا خو ستا مال نه دی، دا خو د وارثانو مال دی، او که خیر استعمالوي او که غلط استعمالوي دا ستا مال نه دی. صحیح بخاري دا حدیث نقل کړی. خپل ځان دپاره څه وکړه، سبا له بیا بیا به خفه. ابو هريره رضی الله عنه فرمایي جاء رجل فقال يا رسول الله اي الصدقه افضل او اعظم اجرا. وای دا کوم خیرات ډېر غوره دی سړی وکړي؟ نبی علیہ السلام ته په جواب کې انت صدق وانت شحيح صحيح تخشى الفقر وتأمل البقاء وتأمل الغنى. وای غوره خیرات صدقه خدا را چې ته روغ موټه مې او ته چې حلال مال دې زما وې، او د فقر نه یریږي، او د بقا او د مالدارۍ چې کوم دین امید ساتي، په دې وخت کې ته خرچه وکړې، دا اوچت شی دی. ولا تمهل حتى اذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. او مهلت مور کوا، ټیم مور کوا چې وخت راشي چې روح دی وزي او ته د پلان کې دا او د پلان کې دا او د پلان کې دا مال خو سم د پلان کو حساب کې سړي مال خو ستانه دي، دا خو چاته چې پاتې شو دا هغه دی، هغه پېښ او کارې پېښ.